بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. درن قطن کو زم ديار خان او تاسو ګوره پختون پا انصاف نیوز قدر مون راغليو الو یو کنسلتا بالو یو کنسل کی الو سپر لیگ یو ټورنمنٹ منعقد شوی نن داغه اخیری فائنل میچ تھی فائنل میچ تا چیف گیسٹ هم بادشاہ صاحب چې د نیم پرا چیئرمین دی هغه هم راغلی دی نور هم په ګڼ تعداد سره کراوډ موجود دی ډېر دلیر لیلی جائے نا شوکین ناغلی دا میچ تماشی لا یقیناً منگ منن دل تکی دا دی میچ چه کم پوزیشن دی آقا با منگ هم تاسو تخیو دل تا چه کم گیسٹ را غلی دی دا اگو سر با هم منگ تاسو خبر اتری کهو او دا دی میچ چه کم پوزیشن دی او اب منگ تاسو تخیو زمان سر ہو سے رحمان رحیم السلام علیکم ہیر وی آر این ASL 4 ایڈیشن دا فائنل میچ آپ ASL 4 ایڈیشن آر پلیڈ بٹوین دا ٹیم آپ وسیم اینڈ سلمان واٹسن ہیر ٹو کیپٹنز کم ہیر کم ہیر کم ہیر ٹو کیپٹن دا ٹاس بگن ناو اوی وشی دا ٹاس پر اسی ورکو بی ورکو ولا تاس دسي ولا تاس ولا وګمه دا پنج دا ها ماجي ته لا کا کی په تو هه دا تاس وین بای هډ سلمان واټسن وین دا تاس بیٹنگ بکوي بالنگ بکوي او استاد سو ایکسپیکټیشن سکور څه دی بسم الله الرحمن الرحیم زمون ټیم خو ماشا الله بالنگ بیٹنگ دوه خو مضبوط دي او مونږ بیٹنگ کوو په خپل او ان شاء الله ټارګټ ما خبر کو ان شاء الله اټ ور گیم دي اټ ور کې ان شاء الله 109 120 پر ټارګټ پر دا زمون ان شاء الله بیننګ دا کوي ډیر مننه ثانک یو ثانک یو ماجي دو سیټ دټ هی ایکسپیکټډ 120 اند 100 سکور ان 8 اورز ناو وی هاف دی کیپټن اپ انادر ټیم السلام علیکم السلام علیکم تاسو څنګه وینئ غواړی هغه خو ٹاس گٹل دے او بیٹنگ کی تاسو بچے سنگو کیو کنا بسم اللہ الرحمن الرحیم انشاءاللہ کوشش پکو دی چکم دے سائیڈ ہم خدے فائنل دے او زمونگا چکم دے انشاءاللہ خوخ کسان دی بکے نو کوشش بکو کا خیری چے دوی کا بیٹنگ کی پر اس کو نو زمونگا کوشش دائی چے ایٹی نلان دے لان دے چکم دے دی مونگا گیر کو اگے نا پاس پا بیا انشاءاللہ تینکیو تینکیو دا ٹو ٹیمز آر ہیر اینڈ وی ہیو ا نیشنل اینتھم آف پاکستان چیئرمین آپ نپرا بہادر شاہ صاحب وہ اس وقت پچ پر پہنچ گئے ہیں اور وہ ٹیم دونوں ٹیموں کے ساتھ اپنا انٹروڈکشن کروا رہے ہیں السلام علیکم مہربانی سر څنګه تاسو ښه یاست تاسو دلته کې راغلي میچ خو به ان شاء الله دلته ډېر زبردست تاسو څنګه دی میلو شي مزه بدل تر کی او پس ټایم څنګه دی تاسو ملي راغلي هم تاسو ډېر زیات مشکور یو دومره خوشحالی دی وخت کیږي چې تاسو یقینو کې لکه چې هم د دې خاورې یم هم د دې کلي یم او الحمدلله دا ټول زما ملګري دي او دا څه پکې زما کلاس فیلوزم دي نو زه ډېر ښه محسوس هم او دا نیچرلی دا داسې سیزونه دي گیمس چې دې سره هر یو شیخ کیږي انسان کیریکٹر بلڈنگ هم کیږي او مطلب تندرستی هم راځي او خلک د دې نور اخوا دی خو مطلب چې کوم هغه غلط کارونه هغې نه پټه ډکیږي زما خیال چې ډېر ښکلی انیشیټیو دی چې چا مغستې دی او ستاسو مطلب دی تنظیم ډېره مهرباني تھینک یو تھینک یو میں چنگا کے دن آباد بھائی ان شاء اللہ تعالیٰ خبر او
گیم چې کوم دی دا تاسو دوه ټیمه جنګیږي، یو کس په ګټي یو په بیالي، صحیح ده؟ خو په تاسو کې هغه سپورٹس مین سپیرټس چې کوم دی دا په تاسو کې پکار دي، یعنی چې تاسو قانون پالو کې، صحیح ده؟ مثلا لکه د امپایر چې کومه فیصله، صحیح ده کنه، هغه تاسو ومنئ او نور خپلو کې چې په ډیر مزیدار دغه سره انداز سره دا دغه اختتام ته ورسی، تاسو ډیر موده گیم وکړو او ډیر په ښکلې دغه سره د اوسه پورې پکې الحمدلله صدا سي څه خبره نه راغلی چې د خفګان قابل یا د اعتراض قابل یې. چکم دے خواست کم چی اغنگ راشی یو سو خبری ہوگی او دا دے رنر اپ او دا وننگ دین دا بارا چکم دے سی انعامات کئی اعلان کئی دا انعامات دیرا مننا قدر منشے او دیرا مننا دا بادر شاہ سے نور ٹولو مر گرو وقت چونکہ کم دے چی نمونہ اخلما ازانو شد ماخام او زد وننگ ٹیم دا پارا دا یو تلو پاونڈیشن لطرہ پا دا 500,000 روپو اعلان کوما داوی راشی داوی کپتان ویننگ ٹیم ویننگ ویننگ راشا سلمان دا واٹسن سلمان واٹسن داستا سوینا او دا رنر اپ ٹیم کیپٹن صاحب جی گم دے آگوئی درخواست دے وسیم خان جی آگوئی دپار از دریو زر روپو اعلان کوما چی آگوئی دا والی او خا خکلی مزیدار گیم او کو ډیر مننه کړه منشي او سیمه ده خو ډیر مننه ډیر شکریا د اینڈ اپ د میډیا شکریا ادا کړه فائنل سرمنی زه د میډیا ډیر شکر گزار یم چې هغه چې کم دی دلته کړل او موږ له ټیم راکو او د زمونږ د علاقې د چې کم دی راوړ سیدل او ډیر خکوره جوړ کو ډیر ډیر شکریا پښتونخوا انصاف نیوز والا هم شکریہ ادا کوم دیار بھائی راغلی دے او نور مرګری چې کوم راغلی دے ټولو شکریہ ادا کوم چې هغه چې کوم دیم له ټیم وستو او را لاله او دا ټورنمنٹ چې کوم دی ډیر خو حوصله دی موږ راکړه ډیر مننه ډیر شکریہ تھینک یو زمونږ سره دلته کې ناستی چیف گیسٹ جناب بادر شاہ صاحب چې هغه د نیپرا وایس چیئرمین دی و سره چې کوم دی اسرار شاہ صاحب ناستی چې ریجنل منیجر دی زمونږ د علاقې د منیجر د ریجنل آفیسر دی ایم سی بی و سره چې کوم دی ډاکټر زبیر صاحب ناستی تاسو ښه پېژنې و سره دی خوا ډاکټر رحمان غنی صاحب ناستی عبیدالله استاد ناستی مراد ممبر ناستی و سره نقیب خان دے دا گلغنی دی دا ٹول مرگری زمون سر ناس تے پا دے انتظام یا کہ دل تکے دا چیپ گست دی زمون سر آدوی دا پر کلیپنگو کے دا ٹول نا پہلے خوزا ارگنیزنگ کومیٹے تا مبارک باد ورکوم پا دے خر ٹورنمنٹ پا چلولو باندے چی دی او دیر خر زبردست ٹورنمنٹ چکم دے ارگنیز کو او دا اختتام پذیر شو دیر زبردست ٹورنمنٹ شو خوزا ٹول نا پہلے
دا ارګنیزم کمیټې مشمنان را غوړم چې دا کمیټې سره غوړي هیلپ کړي دي او غوړي چې کوم دي سیب تاسو را پاسي غوړي بخپل لاس باندې ډراپې ورکې سلمان تاشه سلمان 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 رضا بیا اسد اسد ارشد ارشد یاسر امین اسحاق اسحاق خلیل خلیل نومان کی پایا تھا حسنین خبر کی اماد مدثر سکور بورڈ دل دے کی سکور بچا لکھو الیاس دا یو خڑی اٹھی تھا زکا گرانا ڈیوٹی تھا امپائر چی دا ٹورنامنٹ کے رٹول نکرا نا ڈیوٹی امپائرنگ دے الیاس الیاس ارشد بیسٹ کومنٹریٹر چیز کومنٹری اکڑلا بھائی جان ہاں مین آف دا بولر آف دا ٹورنامنٹ عادل چڑیر خبالیں گے کڑے پتے ٹورنامنٹ کے عادل دا انجرڈ ہوزا کدھا ٹیم دا چکم نے ڈراپ شے ہو ڈیر خبالیں گے ٹورنامنٹ کے کڑے دے اور دا سلمان واٹسن دا خپلے رو بیسٹ بیٹس مین آف دا ٹورنامنٹ اماد مین آف پامو انہوں نے چلے دو ڈیر خا گیم کرے دے ٹورنامنٹ کے مین آف دا میچ ازیر باچا 100 رن ٹورنامنٹ کی کڑی دے میچ کی 100 رنس کڑی زو سر درن رپ ٹیم یو یو پلیئر راغواڑ مچی اغیراشی او اغوی تا جگم دے دا میڈل تاسو بخل اللہ سبحانہ و تعالی کپتان کیپٹن وسیم راشا نہ نہ خیر دا بد خبر راشا رشیمات بھائی راشا خبر بہو کی لک سب اڑو کنا یار ٹراپے لا پرتی دی ٹراپے نہ ورکوما ٹراپے نہ ورکوما راجہ 1 بائی 1 راجہ شاباش نعمت
ساجد سفیر اماد سفیر رشا جنید وینر شروع کرو ہاں دا وننگ ٹیم کھلاڑیاں 1 بائی 1 رشے 1 بائی 1 عزیر بچا ماجد سلمان واٹسن سکندر بھائی مقصود منظور منظور بلال واٹسن ہاں بلال فرحاد مالک زخویما شدا مشران خبری ہو کی داغے نہ بعد بڑا ٹراپے ورکو صحیح شو کنا پٹول نہ پہلے ز موکا جی کم دے اسرار شاہ صاحب لور کو ما سیتا سورا سے بسم اللہ الرحمن الرحیم دا ٹول ناول بہادر شاہ صاحب ڈیرا ماننا چا وہی ٹیم ہوئی تو عدل تک راغ عہد اخبل کلی دے معشمان عہدے زوانہ نو خوشحالیہ کے شریک شو ستا سو ڈیرا ماننا او دا ارگنائزر زه ډیره مننه کوم چې ماته دا مقرره کړه او دعوت راکو او د دې وجه ستاسو سره ملاقات نصیب شو دا ټایم چې ډیر کم دی نو خبرې خو ډیر زیاتې پکار دي چې دلته چې کله ناستو نو ډیر زیات لکه زاړه یادونه راته رالل د دې پیشکې په دې کې به مونږ په هارډ بال باندې کرکټ کو او تاسو پارٹ اوور کې 140 رن جوړ کړو مونږ په 50 اوور کې 40 رن جوړول دې مطلب دا چې لکه زمانہ لکه ډیر تیز شو د پارا زه خپل طرف نه د 5000 روپو اعلان کوم ډیر مننه ډیر شکریا د دې نه بعد چیف گیسٹ بدر شاہ صاحب وائس چیئرمین نیپرا رغوالم چې هغه موږ راځي تاسو ته یو څه خبرې وکړي بسم الله الرحمن الرحیم ما خیال دی چې ډېرې ښې خبرې سرار صاحب وکړې او ډېرې خبرې پکې پاتې نه دي خو زما طرف نه ارګنایزنګ کمیټي ته او دواړو ټیمانو ته چې کوم وینرز دي او چې کوم رنرز دي زما طرف نه ډېره ډېره مبارکي او زما خیال دی چې دا افورت پکار دی چې جاری وي او دې سره ډېر زیات حوصله افزائی کیږي دویمه خبر زه دا کول غواړم چې زه هم د دې کلی یم او الحمدللہ هم دلته مې سبق ویلې دی هم په دې خټانو کې مونږ لوی شوي یو او ستاسو د دعاګانو سره لکه مونږ بیا دې پوزیشن ته رسیدلی یو او زما خیال دی چې مونږ به امید لرم چې آئنده هم به داسې اکټیویټی صرف په دې فیلډ کې نه نور فیلډ کې هم جاری ساتو او امید لرم چې لکه تاسو په دې سره نور محنت کوي او د دې کلی او د دې علاقې نوم به روشن کوي او دا کنټریبیوشن چې کوم دی هغه زه د 50,000 روپو د دې کمیټې لپاره د دې اعلان کوم ډیر مننه تھینک یو ډیر مننه دا چیف گیسٹ دا شیل چې کوم دی بادر شاہ صاحب تاسو بخبل الله سبحان دی والا کې راشي استاد جی زه درنره په ټیم کپتان وسیم راغواړم
چې هغه اوسو خبرینګو کې او بیا خپل ټرافي حاصل کی وسیم وسیم تاسو څنګه دا میچ چې کوم دی تاسو پینل درو رسیدې خپټی گیمه ځکه چې خار وجود دا گیم یو ایسه دا تاسو فیل کوئ بس کم میچونو څنګه پہلو کړم ټول خ گیم کړی دی او میچ یو خار جیتی دا گیم ایسه دا اوس دا په کې خار جیت راځي موږ وینر ټیم ته مبارکي ورکو ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه ټول کمیټه شکریا ادا کو ډیره مننه ډیره مننه ډیره شکریا مدرسه صاحب راځي جی رنر اپ ٹیم کپتان وسیم زدا وننگ ٹیم کپتان سلمان واٹسن را غوړم چې هغه راشي او څه خبرې او دی اوسو خبرې موږ دي تل درا شي جیدا سی اوسو خبرې وګه پهلا اوسو خبرې درا شي سلمان سلمان ها سر سر دل درا شي خپل نه پاس پتی ها سد بھائی تاسو کیپٹن خورانا تاسو څه ویل غواړئ جی بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نمخ کې هم د الله تعالی ډیر شکر گزار یو چې موږ دونه عزت راکو دا ځان کیږي نو بس د کم څومره چې مېلمانه راغلي د ډیر زیاته شکریا چې دونه د پسمانده زید او د تبدید را لاله په دې دونه قیمتي ټیم کې دی خراب کو خپل دا غیم ډیر شکریا ادا کو بل دویم ټیم چې کم دی می چې چابېل نو غم زنګ مرګری دی هغه می کو خوده گیمي سره نو هار جیت خو پکی نو دام زنګ مرګری دی هغه د پاره مزه هغه د مبارکي ور کومه او زمو سره چې کوم وزیر بچا دی ټورنمنت کې داسې خاص بیټنګ نو کړو فائنل کې تاسو لري ډېر خګې مې وکړو نو هغه موږ پورا میچ او غټو او زه د ټولو شکریا ادا کوم ډېر مهرباني جی ډېر مننه ثانک یو او هلال کو او ډاکټر صاحب ډاکټر صاحب سوې خپل خو بو کرا کړی دښوا چونکی دا فرضی وخت وخت تاسو دا نه مخو زه د وزیر د پاره د 500 روپو اعلان کو چې سلچری واره دا زبردست ډېر خو ډېر بچره شه دلته راشه وزیر وزیر بچره شه دلته راته وشه